بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ ان شاء الله چې ډیسکشن کوو په ټایپ کاسټینګ باندې او کانسټنټ کوالفایر چې څه ته وایي او ډیکلیریشن او انیشلایزیشن اف ویریبلز اینڈ کانسټنټ کوالفایرز. صحیح ده؟ او پیج نمبر 54 باندې په بوک کې دا موجود دی. نو آلموست دا چې کوم دی نو لاست 2 پوینټس دي د چپټر، نو په دې باندې ډیسکشن کوو. یوز اف ټایپ کاسټینګ. ټایپ کاسټینګ څه شی دی؟ ولې دی؟ ټیک شو. The process of converting one data type into another data type during execution is known as typecasting. مونږه ډیسکشن وکړو په ډیټا ټایپس باندې په پریویس لیکچر کې، او هغه کې مونږ ویلي چې بیسیکلی چې کوم دی نو په دې بوک کې انټیجر، فلوټینګ پوینټ او کیریکټر ډیټا ټایپس دي. اوس کله چې مونږه یو ډیټا ټایپ چې دی کنه دا غي مونږه ډیفاین کو، لکه انټ ما ډیفاین کو، لانګ انټ می ډیفاین کو او شارټ انټ می ډیفاین کو. دا اوس ایکسپلین کو ډیټیل سره نور فردر کنه. نو د دې با څه طریقې چې کله کیلکولیشن کیږي بیا به مونږ څنګه طریقې سره ډیسایډ کو چې یو ویریبل چې دی نو دا په غټه ویلیو تی راځي یا وړه ویلیو تی راځي، نو دې کې چې کوم دی نو څه طریقه جوړې دي شي. صحیح ده؟ نو دې دوه قسمونه دي بیسیکلی. د ټایپ کاسټینګ څو قسمونه دي؟ دوه طریقې دي. یو دی امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ او یو ته مونږ وایو ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ. امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ څه شی دی او ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ څه شی دی؟ نو لومبه پکې مونږ وایو امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ. دا ویریبل د یو دغه نه ډیټا ټایپ نه بل ډیټا ټایپ ته کنورژن ته مونږ ټایپ کاسټینګ وایو، او دا به څنګه کیږي؟ لومبه دی امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ. Implicit typecasting is performed automatically by the C compiler. دا implicit typecasting چې وینو دا automatically کیږي. څنګه کیږي؟ automatically کیږي. implicit typecasting. اوس چې دی the operands in the arithmetic operation must be similar types. If data type of operands are different, the value of the lower data type is converted into higher data type. وی کچره operands دي ګوره په یو operation کې په یو عمل کې چې کله موږ یو ارثمټیک اپریشن کوو، لکه کو څه کوو دلته کې به تاسو وګورئ، لکه x plus y کوو implicit typecasting کې. suppose x is an integer and y is a long variable and following expression is evaluated. که x plus y وي او x چې دی نو دا integer دی او y چې دی long integer دی، ٹھیک ده؟ نو که موږ کوو x plus y، نو په دې برنی د x plus y کې بسی in the above expression data type of x is lower than data type of y, so the value of y will be converted, or the value of x will be converted into long during the evaluation expression. صحیح ده کنه؟ لکه ګوره اوس x چې دی انټیجر دی هغه لوور ډیټا ټایپ دی او y چې دی لانګ دی دا غي میموري سپیس زیات دی. لکه د ډایګرام ته وګوره، دلته کې یو ډایګرام دی، لکه x چې دی نو ما ډیکلیئر کړی دی چې دا څه شی دی؟ دا انټیجر دی، انټ دی. انټ نو انټ څومره ځای نیسي؟ انټ میموري کې مثال په تور 2 بایټس نیسي او 2 بایټس دومره دي، ټیک ده؟ بیا ورپسې دی y، دا y چې دی نو دا څه شی دی؟ دا لانګ دی. نو لانګ انټ دومره ځای نیسي مثال په تور باندې، څومره ځای نیسي؟ 4 بایټ نیسي. صحیح ده؟ 4 بایټس نیسي. نو چې دا دوانو په دې معنی اوس جمع اپریشن وشي، جمع اپریشن انټ او لانګ انټ، نو دا ویلیو دی کې خو نشي راتلی، دا ویلیو خو 2 بایټس کې نشي راتلی، دا غي خو ویلیو الریډي د لانګ انټ ویلیو خو الریډي زیاته ده. نو چې دا لانګ انټ او دا دوانه جمع شي نو دا به اتوماتیکلی دې تر راوړي چې جمع شي، لانګ انټ ته به وړي. پوه شوې کنه؟ لکه لانګ انټ ته وړي. لکه مثال په تور نو د دې مثال داسې دی چې دغه غټ بوتل دی یو، ټیک شو، او یو کپ دی. نو زه هم چې د دې دوانو دا هغه بوتل نیم ډک دی، ټیک ده؟ او زه درته وایم چې د دې کپ دا اوبه چې دي د کپ کې چې کمی اوبه دي او د بوتل کې کمی اوبه دي دا دوانه خپلو کې جمع کا. نو د کپ ته به زه د هغه بوتل اوبه راوړم که د کپ اوبه به هغه بوتل ته وړم، ټیک شو کنه؟ نو دغه رنګې چې کم طرف ته ما سره سپیس اویلیبل دی نو دا کمپایلر اتوماتیکلی دا کار کوي، چې کله یو اپریشن کوي نو دا عمل کمپایلر اتوماتیکلی کوي. صحیح ده کنه؟ صحیح ده؟ ها، نو دې ته وایي امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ. په امپلیسیټ ټایپ کاسټینګ پوه شوې؟
ها اوس نیکسٹ ورپسې دی explicit typecasting. Explicit typecasting څه ته وایي؟ Explicit typecasting is performed by a programmer. دا پروګرامر په خپل کوي. It is performed by using cast operator. چې کله دا کوي پروګرامر نو هغه ور سره هغه اپریشن سره لیکي cast. څنګه وسره دا cast کې وسره لیکي cast. The cast operator tells the computer to convert the data type of a value. دې کې مونږ وایو چې دا value چې دنو زما د خوخه چې څه ته زوی مغه ته واړه واغه data type دا. Syntax of using cast operator is type وړومبه به ټایپ ولیکي ډیټا ټایپ او بیا ولیکي expression لکه type it is shows the data type of which operand is to be converted لکه کوم operand چې convert کړي دا غي ټایپ ولیکي او expression shows the constant variables or expression whose data type is to be converted چې کوم expression کې کوم value convert کړي هغه value وی لکه دلته کې example دی explicit typecasting example دی suppose x and y are two float variables لکه x چې دی د دې ویلیو د 10.3 او د y ویلیو د 5.2 and the following expression to be evaluated او دا ته وی چې د x modulus y operation وشي نو چې x modulus y کینو په دې معنی x modulus y په دې انسو باندې نه کیږي ځکه چې دا پوره نه تقسیمیږي چې کومه انسي پوره نه تقسیمیږي په هغه باندې مونږه modulus operator نشو اپلای کولی modulus سوي modulus هغه ته وی چې ریمایندر کیږي یا 0 راځي یا 1 راځي ریمایندر مال روباسي دا موږ ویلیو کنه the above expression will generate an error because data type of x and y is float دا float دی the modulus operator cannot work with float variables float variable سره چې کوم دینو دی کار نه کوي ټیک ده کنه دی چې کوم دینو it only work with integers دی په integer باندې کار کوي so the expression can be written as که بیا زم چې نه خامخا په دې باندې عمل کول دي نو زه به څه کوم زه به پروګرام کې بیا داسې لیکم لومبه به لیکم انټ په بریکټ کې به من کوم x سره به لیکم بیا ورپسې x لیکم بیا ورپسې ماډولس لیکم بیا ورپسې لیکم انټ او y نو دې بس چلو کی the above statement converts the values of x and y into integers دا به د اشاریو د انسي بدنه ټریم کی دا به نه ختم کی صرف 10 بوالی او 5 بوالی نو دې بس کیه the x and y integer and evaluate the expression بیا به expression evaluate کی نو دا به کی 10 modulus 2 10 modulus 5 بکی 10 modulus 5 نو دې بس کیه the value of x will be converted into 10 and the value of y will be converted into 5 so the result of the above expression will be 0 ځکه چې 10 divide by 10 divide no 10 modulus 5 will be remainder به شي چې په 5 divide شي 0 بشي صحیح ده کنه ریمایندر به 0 راځي نو دا به داسې کیږي صحیح ده constant qualifier اوس constant qualifier موږ څنګه اپلای کوو دا خو مولي کو کنه چې لکه constant qualifier is used to define a constant څه ته وایي لکه چې داغي ویلیو په ایگزیکیوشن دوران کې نه بدلېږي constant دی ته وایي constant موږ ویلیو کنه constant qualifier is declared by specifying its name and data type the constant must be initialized with some value constant لبا یو value ورکه بیا بسکه لکه دله به یو value ورکه شروع کې چې کله پروګرام کې constant لیکي راغلی به یو value لیکي چې دته دا value assign شو the initialized value cannot be changed during the program execution دوران کې به دا value نه change کیږي syntax بسیه کزه constant qualifier لیکما نو زه بس کومه the syntax of declaring constant with const qualifier is as follows const بولی کې بیا به data type ولی کې بیا به identifier ولی کې او بیا به value ولی کې example را روان دي const data type او data type پکې څه شي دي identifier پکې څه شي دي value پکې څه شي دا وایو const دی نو دا keyword دی const څه شي دي keyword دی دا یوز کوي سی پخپله دا به خامخا لیکي دویم نمبر دی data type چې دی نو یا به character یا به integer یا به floating point دی ٹھیک ده دا data type دا دی identifier name of the constant we name of the constant څه وی لکه یا به any یا به کوم دی r یا به sum یا به average دیتا وای name of the constant صحیح ده کنه او بل څه شی دی د کې دی ورپسې value represent the value which the constant is initialized لکه مثال په تور زویم ان تا ورکه value 100 نو بس دا به 100 دی وی دا به نه چینج کیږي بیا په پروګرام کې په شروع کې مو ویل لکه زویم پای چې دی نو دا به دا value دا به نه بدله نو دا constant ما ډیکلیئر کو constant qualifier دی ته کوی شوی کنه
لکه د پای ویلیو خاصم نه بدلیږي کنه ٹھیک ده نو پای به چې کوم دی نو موږ ډیکلیئر کوو ایز کانسټنټ qualifier او هغه به په فلوټ کې لیکو دلته به لیکو کانست فلوټ او پای از اکول ټو 3.14 سمثینګ داسې ویلیو به ورکو ٹھیک ده ها په دې کانسټنټ qualifier پوه شوې ها بیا ورپسې دی the above example define an integer constant n that initialized with the value 100 and a float constant r that initialized with the value 3.5 these value cannot be changed during the execution of the program صحیح ده دا به نه بدلیږي the same can be achieved using hash defined preprocessor as که hash define کوو نو موږ په شروع کې په پروګرام کې دا داسې لیکلی شو د کانست په ځای به موږ ولیکو hash define n 100 نو دا ماله د کانستنټ کارم کوي که زر چارې داسې کومه که نه نو زه یې داسې هم کولی شم لکه په هیش ډیفاین لکه څنګه چې زه کوم هیش انکلود stdio.h نو د هغې په ځای زه لیکلی شم هیش ډیفاین n 100 نو دا ماله د دې کار کوي کانسټ انټ n از اکول ټو 100 یا به زه داسې لیکم یا به داسې لیکم چې کانسټنټ کوالیفایر ډیکلیئر کړي نو دواړه طریقې ټیک دي یا دا طریقه کوه هیش ډیفاین r 3.5 یا const float r is equal to 3.5 دواړه برابر دي ټیک ده نو چې کم تاسو ته ایزی ښکاری هغه تاسو فالو کولی شئ ټیک ده کنه بیا ورپسې دی اوس ډیکلیریشن and initialization of variables اوس ډیکلیریشن او initialization of variables څه شی دی ډیکلیریشن وی یو ویریبل مونږه اول په پروګرام کې لیکو نو څنګه به لیکو ډیکلیئر کوو Assigning the name and data type that a variable can hold is called declaration of variable. لکه کله چې موږ په پروګرام کې یو ویلیو لیکو یو ویریبل لیکو نو دا غي ته موږ وایو declaration of data type ولا ورکو او هغه چې کوم دینو دا غي نوم ورکو نو دې ته موږ وایو declaration of variable. All variables that are used in a program are declared using variable declaration statement. نو دا غي د لپاره خپل ویریبل ډیکلیریشن سټیټمنټ موږ لیکو لکه څنګه لیکو د syntax a variable in C is so we data type list of variable لکه where data type is specified data type of variable لکه example دا دی که زه وایم چې int float او character etc زه به ته شروع کې دا وایم چې دا زه integer ډیکلیئر کوم floating point ډیکلیئر کوم که کریکټر ډیکلیئر کوم چې کوم قسم ډیټا ای دا غیر لپاره بزاغه ویریبل اچوم لکه اوس د اشاریو لپاره بزلی کوم فلوټ چې ان سی وی هول نمبرز وی 0 1 2 3 4 5 6 7 8 دا غیر لپاره بلی کوم انټ ک دغه وی ای بی سی وی نو غیر لپاره بزلی کوم سی ایچ ای آر نو دته وایو ډیټا ټایپ اف د ویریبل ټیک ده کنه ها list of variables specify list of variables separated by commas different statements are used to declare variables of different data types like for example زویم چې declare abc xyz او d and s of integer type کزه چرته دا ویم تاسو ته چې abc xyz d او s چې کوم دینو دا integer data type variable declare کینو تاسو بسنګ لیکه int space abc comma xyz comma d comma c semicolon نو دا ټول کمپایلر ته دا پته ولګیدا چې ای بی سی یو ویریبل دی د انټیجر ډیټا ټایپ دی کې به ان سی سٹور کیږي دسه ایکس وای زد یو ویریبل دی په دې کې به ان سی سٹور کیږي دا غرنګ ډی یو ویریبل دی په دې کې به ان سی سٹور کیږي او سیم یو ویریبل دی په دې کې به ان سی سٹور کیږي لکه کزه چرته دسی ولیکم ای بی سی ایکس وای زد دام لیکل شم ته دسیم لیکل شي چې انټ سم اډ ملټیپلای divide او ته چې کوم دینو دا ټول انټ کی نو دا می د انسو د پاره دي خو دې صرف ایکس وای زد ای بی سی لیکل صرف آسانتیا د پاره ټیک ده ها اوس چې دینو declaration of variables همغه اخیری او سو پوینټس دا وایو to declare variable a and xy as int type b as float type c h as character type and sum as double the statement as written as صحیح شو statement are written as نو ګور ادي کې دا تړومبه وای چې ته a and xy لا int data type ورکا نو ته بسنګ کې int a xy نو دا بشتا شي integer data type variable بشي بیا دا ته وای چې b as float data type نو ته بولی کې float او بولی کې space b نو دا ستا شو float variable دی declare کو
دا ډیکلیئر شو ها دا ډیکلیریشن پروسس دی اوس چې کوم دی ورپسې دی کیریکټر نو کیریکټر کې بس لیکم سی ایچ ای آر سپیس سی ایچ نو دا شو کیریکټر ډیټا ټایپ نو په دې ډومبي کې به ان سی سٹور کیږي 0 نه شروع کیږي هول نمبرز به پکې سٹور کیږي په فلوټ بی کې به د اشاریو والے انسا سٹور کیږي او په سی ایچ کې به چې کوم دی نو ای بی سی سٹور کیږي نو دې ته وایي ډیکلیریشن اف ویریبل صحیح ده اوس ورپسې دی ډبل یو یې پکې ډبل هم لیکلی دی چې ډبل چې کوم دی نو څه کا سم ایز ډبل نو دې کې دی ډبل او سم نو سم کې به چې کوم دی نو ډبل ویریبل سٹور کیږي ټیک ده کنه چې ویلیو یې لږه زیاتی ها اوس دی ورپسې انیشلایزیشن اف ویریبل اوس انیشلایزیشن څه ته وایي یو ویریبل د ډیکلیئر کنو او مخ کټې مغې ته میموري چې وته اساین شي په میموري کې د ته ځای اساین شي چې دا میموري کې د دومره 2 بایټه ځای شو نو د کې څه قیمت ته د شروع نه اچولې شي ټیک ده څنګه به پکې چې when a variable is declared memory location is reserved for it ټیک شو کنه لکه ته چې څنګه په کلاس کې داخله والی یو کورس یې ستاسو لپاره ریزرو شو ټیک تا کنه نو ته بیا هغه کورس یې باندې چې کم دینو رینډملی هم کې ناسې چې کالجز یونیورسيټي کې رینډم وي سکولونو کې چې کم دینو فکس وي اکثر کالج یونیورسيټي کې دا نه چې بس دا کورس یې زما ده په دې وځ کې نم حالته کې چې کم دینو بیا داسي چې بس کم کلاس ته لاړې مختلف سبجیکټس وي مختلف کلاسونه د هر ډپارټمنټ والے بیل ډپارټمنټ ته ځي یو کلاس به دلته بل کلاس به بل ډپارټمنټ کې بل کلاس به بل ډپارټمنټ کې ټول ورځ به ګرځي راګرځي ټیک ته آی کې دا ځینی فکس کورس نه بنچونه بس پای کې بچ کم ځي کې ناس نو دې کې د سی کنه چې کله ته ویریبل د ډیکلیئر کو نو میموري کې هغه لپاره څه شي زه ورکی 2 بایټس خو هغه کې څه رینډم ویلیو پرته چې تا وته نی ور کړی نو چې ته ولا ورکې نو دا خي چې لکه د کې انیشلی ته وکي 0 واچو 1 پکې واچو 2 پکې واچو 100 پکې واچو چې دا دې کې پروتي چې زما کیلکولیشن نه غلطيږي انیشلی وته څه ویلیو اساین کا نو دې کې وی initialization څه ته وایي when a variable is declared memory location is reserved for it memory ولا زه ورکی memory کې وته 2 بایټس ملو شي مثال په تور انټیجر ته the value in the memory location is also assigned to the variable صحیح شو کنه memory location هم ولا ورکی چې مثال په تور باندې دا لوکیشن چې دی مثال په تور 0111114 مثال په تور دا کمره چې ده ټیک شو کنه نو دا لوکیشن دی د دې assigning a known value to a variable at a time of its declaration is called initialization of variable لکه کله چې زه د یو قیمت ورکم نو د قیمت ته مونږ وایو initialization of variable ټیک شو کنه لکه رول نمبر چې څنګه تاسو ته اساین کی نو تاسو انیشلایز کی هغه ټیم سره چې لکه دا رول نمبر دی ها for example to declare variable a b c of integer type and assigning value 60 43 and 77 a variable of float type b by assigning value 3.35 نو دې کې وایي چې a b c دا چې کوم دی انټیجر ټایپ ډیکلیئر کې او دې چې کوم دی نو ویلیو ورکې 60 43 او 77 او ویریبل بل یو ډیکلیئر کې فلوټ ډیټا ټایپ ډیکلیئر کې واغې له ویلیو ورکې 3.35 دا एग्जांपल دی نو the statement is written as نو int بولی کې a is equal to 60 نو دا a is equal to 60 دا چې دی نو دی ته وایي initialization پوښوي لکه مخکې موږ صرف int a b c ولیکو کامه پکې واچول اوس ورسره چې دا is equal to لیکو دا is equal to دا ویلیو چې وسره لیکو نو دې پروسس ته وایي initialization صحیح ده کنه او نو دې ته وایي initialization of variable int a is equal to 60 b is equal to 43 او c is equal to 77 دغه رنګه فلوټ n is equal to یو ویریبل دی n او هغه ویلیو دا 3.35 نو دا د initialization process شو نو هوپفلی چې په دې لیکچر به پوه شئ او end of lecture 7 او unit 2 چې نو زمون کمپلیټ شو نو سبا نه به ان شاء الله موږ د دې ایکسرسایز کوو او بیا به یونټ 3 شروع کوو هوپفلی چې په دې به پوه شئ نور مرګرو سره شیر کې چاته څه پرابلم نو خامخا کوېسچن وکي نو هغه بیا دوباره چې کوم دینو مونږ سره کلاس کې ډیسکشن پاغي ثانک یو